بونګه د هسته هم پر سر کله کې داوی کړې دي خله موړي دي خو سوالونه مو په لوي کړې دي استاد مهدا زل پدغه کې دي او شپه پته مته خبره خلکو سمره سمره شپه کړې دي بیا د چړو پسو کوم چې یې سارکړي نه یو تاک لبا م په دروغه اشاره کړې دي تاکو به وی چې تمړ نه یو ما جړلی نه دي بیا د تندیو له نارې نارې خلې کړې دي د ساينس او ټکنالوژي پر مخ تک سره که هر څومره په حالاتو او د جون په حالو زلو کې یو نوې بدلون راغلي دي ورې دغه بدلون باوجود هم د پښتونوی تاریخي او کلتوري روایت هماغه شان ژوندې پاتې د ساينس او ټیکنالوژي پرمختګ سره که هر څومره بهالاتو او د ژوند په هلو زلو کې یو نوی بدلون راغلی وری دغه حالات باوجود هم د پښتونوی تاریخي او کلتوري روایت هماغه شان ژوندې پاتې دي په دغه تاریخي او کلتوري روایتو کې پښتو مشهره هم د پښتونوی د تاریخي او مهمه برخه ګڼلې شي او لکه په خوا په شان نن هم په کلیوالو سیمو کې د پښتو مشهري تاريخي روایت او ماغشان روان دي د غشان د پیخور په 400 وروټ فرحان کالونه کې هم د پښتو جبی او لسې مشهرات تر سره شو کومه چې یوازې په پیخور نه بلکې د دوه کتر یو شمیر شاعرانو او ادیبانو هم په ګنډ شمیر کې ګډون کړو مشهره کې ډاکټر محمد اصرار تل پروفیسور اباسینو سبزی ظفر خان ظفر مصافر خان هلال خیل اومد بنگش وسال خټک اسلام غنی او رگزي جلال خليل هاجی فرمان الله هاجی گلزار خان اورگزي او نور يوشمير شيران او ادیبانو برخه خسته و هر يو ستم د ک وی خلاص ته د دنیا لاسوي خضم را دا چې بس زما لاسو کستا لاسوي او ماته د خپل زړه د زخمونو ترجمان خکار شي ماته د خپل زړه د زخمونو ترجمان خکار شي چې پنه کرې زوبان دي سر چرته چا لاسوي د غم کې سوا حادثات صدا سیو هر وخت بس وزیدما ستادات صدا سیو د ځانکه میں هزار زری زری ک غوند میں نکړل بنگړی ریسپی نو لې چورانا مات صدا سیو کلي ته مزه پماګرانا حل ته سپاتي دي کلي ته مزه پماګرانا حل ته سپاتي دي زماده خوګ زړګي درمان حل ته سپاتي دي حغه کولا په کې اوس نشتا تالي دلي چیوا حغه کولا په کې اوس نشتا تالي دلي چیوا پخپل تروب شي پیمانه هله ته سپه دي زلمتي راشي خلق الله وباسي د ناوي کور ولا هلو وباسي یو دځي د دن لستا کوسي ترا شم خلق سيکل نه هوا وبازي په دې موکم مشهره کې بر خا خستون کو شاعرانو د ټو کو ټقال د شیرونو او سنجيده شیرونو د لارې د ناس ت مينوال زونه او غټل او د حجري او مشهري هاغه په خواني روایت هم هاغه شان راجوندې کړل کوم چې په ختنو په تاريخي او کلتوري روایت کشمیر لېشي شیرانو او ادیبانو د خپل شیروندلار د میني او رور ولای کوټلې پیغام ورکړو او دا خبره سرګند کړه چې پښتانه شیران او ادیبان د هر ډول حالاتو باوجود هم د جون پسغل او د ملک پترقاي او سوکالاي کې خپل برخه کيردار تر سره کوي نوزکه خپل دي مکناس تمنوالو شیرانو او ادیبانو ته د لاسونو په پړکا کې ډاډ ګزنه ورکړې شو او د شیرانو او ادیبانو د لوړ جذبو ستاینه هم او شو تیمرمين مرصدیق سره سې را جاره فایبر نیوز پیښور